وكل سي جي لديرا نازا او لكبرا را كغوا پملا آه لكرسا چه در دندر سرا گلاب موشي ده ظلق و خط ده مخطا تونا داسي بوكتاو لك زمان ده بل خواتا چه سيلاب موشي ده ظلق و لنا پا يوبل داسي كاغوا اغو لك زاهدنا ده وطو تسبو تنا موشي د ترخ بټوی له وګیره خو یې دل داسي لکه داس به یو طرف مچ ریکاب کوشي او سر لکدار خالی د وروز منس کې داسي پوتو لکه ماهی چې په وګو کې د دریا کوشي خدای خبر ولې هلته ناسته وی چې ماته ګوري او چې زه ورو ګورم تندی کې محراب کوشي او چې زه راغټ کما نو خوله راته وړه ښکاره شي خدای خبر ولې مې په خوله کې سوال ځواب پوښ شي او خدای خبر ولې د یو نوم په اخیستو داسې شي لکه چې نوم د پښتون واخلم ه پنجاب پوښ شي خدای خبر ولې د یو نوم په اخیستو داسې شي لکه چې نوم د پښتون واخلم ه پنجاب پوښ شي او لکه دا زه چې په ملا کوږم تا هم داسې غواړم لکه د چا په زړه میله کې اسباب پوښ شي او زو خو نغمه په ملا کوږم دی له نازه داسې لکه پښتو چې د غزل سره پوره کړو.